السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن زموږ د MS Excel کلاس نمبر 5 دی. نن به موږ د سیل بلاک باره کې به خبره کوو، نو ویډیو را سره کمپلیټ وګورئ. که چېرې تاسو زموږ تیر کلاس نه وي کتلی د سټایلز والا، نو تاسو ته په آی بټن کې لینک میلاو شي، نو تاسو لاړ شئ او هغه لازمي وګورئ. نو without time waste راځو د ټول نه پست انسرټ ته، کوم چې زموږ سره په سیل بلاک کې دی. موږ غواړو چې موږ یو نیو سیل دلته انسرټ کو، یعنی په دې کې دننه کو، یا یو نیو شیټ یا یو نیو کالم یا یو نیو رو موږ دلته دننه کو. لکه دا ماوس یو ټیبل جوړ کړی دی، زه غواړم چې زه په دې ځای کې یو بل سیل ورکم، یا یو بل رو ورکم، یا یو بل کالم ورکم. لکه دلته زموږ سره اوس دا کوم خان چې ما لیکلی دی، زه غواړم چې د دې نه مخکې زه یو بل سیل ورکم. نو زه به راشم انسرټ سیل ته، ته غواړي چې زه دلته یو سیل انټر کم، او دا کم تیار سیل چې دی دا زموږ سره ډاون طرف ته شفت شي، یا دا کم مارک چې دي دا زموږ سره د بل سټوډنټس دي او دې ته ما نوم بدل لیکلی، یا دا چې کم مارکس دي دا زموږ سره د دې دي. نو زه به راشم او دا شفت سیل ډاون باندې به کلیک وکم او اوکې به کم. نو چې کله دا زه اوکې کم، نو اتوماتیکلی به دا د دې سره برابر شي. بیا دلته دا د چا مارکس وي هغه تاسو دلته لیکلی شئ. بل زموږ سره راځي انسرټ شیټ رو. زه غواړم چې زه دلته یو رو بله انټر کم، نو زه به انسرټ شیټ رو باندې کلیک وکم، نو زموږ سره به اتوماتیکلی دلته یو رو راشي. بل زموږ سره انسرټ شیټ کالم دی. زه غواړم چې زه دې ځای کې یو بل کالم ورکم، یعنی کوم رول نمبر کالم چې دی دا دې زموږ سره رایټ سایډ ته لاړ شي، او دلته دې زموږ سره یو نیو کالم کریټ شي. نو دا تاسو د دې ځای نه کولی شئ. بل زموږ سره راځي انسرټ شیټ. که دلته موږ وګورو زموږ سره 3 شیټ دي، شیټ 1 شیټ 2 او شیټ 3. زه غواړم چې دلته زه یو بل شیټ انټر کم، انسرټ کم، نو زه به راشم انسرټ شیټ باندې به کلیک وکم، نو زموږ سره به شیټ 4 زموږ سره یو بل انټر شي. بل زموږ سره راځي ډیلیټ. په فست نمبر زموږ سره راځي ډیلیټ سیل. زه غواړم چې زه دا کم خان نیم چې ما لیکلی دی د دې دا کم سیل چې دی دا دې زموږ سره ډیلیټ شي. نو زه به ډیلیټ سیل باندې کلیک وکم. بیا ته غواړي چې دا نور سیل چې کوم دي دا دې زموږ سره شفت سیل اف شي، یا دې لیفت شي، یا رایټ شي، یا انټایر رو شي. څنګه هم تاسو کول غواړئ هغه شان تاسو کولی شئ. نو بیا به اوکې کوئ. کله چې دا تاسو اوکې کوئ اتوماتیکلی به تاسو سره هغه باقي سیل پاتې شي، هغه به ډیلیټ شي کوم چې تاسو ډیلیټ کول غواړئ. بل زموږ سره راځي ډیلیټ شیټ روز. زه غواړم چې دا کم خان په نیم کم رو ده دا زه ډیلیټ کول غواړم. زه به راشم ډیلیټ شیټ روز باندې به کلیک وکم. دې باندې زه څنګه کلیک وکم اتوماتیکلی به زموږ سره هغه رو ډیلیټ شي. زه به واپس کنټرول زیډ کم. بل زموږ سره راځي ډیلیټ شیټ کالم. ته غواړي چې کم دا د نیم والا کالم دی دا دې زموږ سره ډیلیټ شي. نو
ډیلیټ شیټ کالم باندې به کلیک وکړئ نو اتوماتیکلی به ستاسو سره کم د نیم والا کالم چې دی هغه به ستاسو سره ډیلیټ شي. نو زه به واپس انډو کم د کنټرول زد نه. بل تاسو ډیلیټ شیټ ته غواړئ چې دا شیټ کوم ما جوړ کړی دی دا دې زموږ سره ډیلیټ شي نو تاسو به راشئ په ډیلیټ شیټ باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو په ډیلیټ شیټ باندې کلیک وکړئ نو دلته به تاته وایي چې data may exist in the sheet. Select for deletion. To permanently delete the data, press delete. کته دا شیټ ډیلیټ کول غواړئ نو ډیلیټ پریس کا که نه کول غواړئ نو کینسل باندې کلیک وکړه. نو زه اوس کول نه غواړم نو زه به کینسل کم. تاسو که ډیلیټ کول غواړئ تاسو ډیلیټ کولی شئ. دلته زموږ سره شیټ نمبر 4 دی. زه به د اگزامپل طور باندې دا یو ډیلیټ کم. زه به دلته ولیکم کلاس 5. دې له به زه سایز لږ سیوا کم چې تاسو ته ښه په نظر راځي. نو دا زموږ سره شیټ نمبر 4 دی. زه غواړم چې دا زموږ سره ډیلیټ شي نو تاسو به راشئ ډیلیټ شیټ باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ بیا په ډیلیټ باندې کلیک وکړئ نو تاسو سره به کوم شیټ چې تاسو ډیلیټ کول غواړئ هغه به تاسو سره ډیلیټ شي. بل زموږ سره راځي فارمیټ ته غواړئ چې کوم دا رو دا هایټ دی دا تاسو سیوا کړئ نو تاسو د دې نه کولی شئ. دلته زموږ سره 26.25 دی. زه به دا 30 کم. دا به زه 30 کم. دا چې کله زه 30 کم بیا اوکې کم نو تاسو کو خیال کړئ نو دا زموږ سره سیوا شو. زه به لږ زیات سیوا کم چې تاسو ته ښه په نظر راشي. زه به 60 کم. چې زه 60 کم نو تاسو ته به په نظر راځي چې دا سیوا شو. دا تاسو په خپله ایډجسټ کولی شئ. بل زموږ سره راځي اټو فټ چې په خپله دې زموږ سره دا رو هایټ فټ شي نو چې دې باندې زه څنګه کلیک وکړم اتوماتیکلی به دا زموږ سره خپل ځای ته راشي یعنې فټ به شي. بل زموږ سره کالم ویډ تاسو سیوا کول غواړئ کمول غواړئ. زموږ سره 13.43 دی. زه به دا 30 کم او اوکې به کم. نو تاسو کو دې ته وګورئ نو دا به زموږ سره ډېر زیات سیوا شي. څومره تاسو سیوا کول غواړئ هغومره تاسو کولی شئ. بیا دا تاسو اټو فټ کولی هم شئ یا ډیفالټ وید باندې هم ودرولی شئ. نو زه به اټو فټ کم. دا چې زه کله اټو فټ کم نو دا به زموږ سره چې څومره وي هغومره به واپس شي. بل زموږ سره راځي ویزیبیلیټي کم هایټ اینډ آن هایټ دی. ته غواړې چې زه دا رو چې کومه زموږ سره خان په نیم ده نو دا زه هایټ کول غواړم. دا کم خان چې کم مارکس دي دا زه کومه رو چې دا زه هایټ کول غواړم چې دا زموږ سره نه شو کېږي او په ډاکومنټس کې دې موجود وي نو تاسو به راشئ او په هایټ باندې به کلیک وکړئ. بیا به هایټ رو کوئ. زه به اوس دوباره ان هایټ کم زموږ سره به واپس شو کېږي. همدغه شان تاسو یو کالم کول غواړئ کوم چې نیمز والا کالم دی زه به دا هایټ کم. بیا تاسو واپس ان هایټ کولی شئ. بل زموږ سره رینیم شیټ که دې ته تاسو وګورئ دا زموږ سره شیټ نمبر 1 دی. زه غواړم چې دا زه رینیم کم یعنی د دې نوم دې زه چینج کم په خپله تبه باندې. نو زه به ورله کلاس ورکم. نو چې کله زه کلاس ورکم نو دا به زموږ سره اتوماتیکلی رینیم شي. بیا دا تاسو واپس هم چینج کولی شئ یا دا تاسو دا شیټ تاسو مو کولی یا کاپی کول غواړئ نو تاسو کولی شئ. بیا زموږ سره راځي ټیب
کلر تاسو غواړئ چې تاسو دا کم ټیپ چې دی دې له تاسو کلر چینج کړئ نو که تاسو ته په نظر راځي نو د دې کلر چینج کیږي تاسو څنګه کول غواړئ هغه شان تاسو کولی شئ بل زموږ سره راځي پروټیکټ شیټ ته غواړې چې ته خپل شیټ پروټیکټ کې یعنی محفوظ کې یعنی سکیور کې او لاک ورته ولګي نو تاسو به راشئ او په پروټیکټ شیټ باندې به کلیک وکړئ بیا به دلته تاسو څه کول غواړئ څه پروټیکټ کول غواړئ سلیکټ لاک سیلز یا سلیکټ آن لاک سیلز څه هم تاسو کول غواړئ هغه به تاسو سلیکټ کړئ بیا به دا تاسو دلته پاسورډ ورکړئ نو زه به 1 2 3 ورکم بیا به اوکې کړئ بیا به دوباره تاسو نه غواړئ نو تاسو به دوباره کنفرم کړئ بیا به اوکې کړئ نو چې تاسو څنګه دا اوکې کړئ نو بیا که تاسو په دې کې څه چینجز کول غواړئ نو دا به تاته وایي چې د سیل آر chart that you are trying to change is protected and therefore read only دا تاسو چې کوم سیل یا چارت باندې ټرای کوئ د چینج کولو نو دا زموږ سره پروټیکټډ دی او دا صرف د ریډ کولو لپاره دی یعنی دا دې کې څوک چینجز نشي کولی دا به تاسو صرف ریډ کولی شئ بیا که تاسو دې ته وګورئ نو دا ټوټل زموږ سره هایډ شو په دې کې څوک هیڅ هم چینجز نشي کولی بیا به تاسو راشئ او واپس انپروټیکټډ کول غواړئ نو واپس به انپروټیکټډ ته راشئ او خپل پاسورډ به ورکړئ بیا چې تاسو دغه ورکړئ نو بیا تاسو په دې کې څه چینجز هم کول غواړئ هغه کولی شئ بل زموږ سره راځي لاک سیل ته غواړئ چې زه یو سیل لاک کم نو ته سیل لاک کولی شئ د لاک سیل نه بل زموږ سره راځي فارمیټ سیل نو دا خو موږ ښه په ډیټیل سره ویلي کوم چې زموږ سره نمبرینګ دی په ډیټیل سره موږ دا ټوټل کور کړي دي نو که تاسو هغه ویډیو نه وي کتلي تاسو ته به په آی بټن کې لینک میلاو شي هغه تاسو لازمي وګورئ نو دا و زموږ سره نننۍ ویډیو امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوې وي که ویډیو مو خوښه شوې وي زموږ د یوټیوب چینل ورسره ضرور سبسکرایب کړئ